نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. محترم و عزت مندوں، نن دا کومه ویڈیو چې جوړو نو دی ویڈیو کې ټول مسلمانانو ته یو پیغام دی چې انسان ته هر وخت پکار دی چې د الله جل جلالو شکر ادا کی، د الله جل جلالو شکریا په هر وخت کې ادا کی. ځکه تاسو ته به دې سایټ کې دا ویڈیو ښکاری، دا یو معذوره انسان دی چې هغه ته ودرېدلم تکلیف دی، او سجیده خو مکمل تکلیف دی، دا په سمه سجیده نشي لګولی. تاسو د ویډیو کې وګورئ، دا چې کله سجیده لګی مکمل دا الټه سملی، نو دا سجیده ده څومره تکلیف دی، او بیا هم دا د خدای پاک جل جلالو شکر ادا کوي. تاسو د خبرې ته سوچو کې د ته دومره تکلیف دی چې سجیده نشي لګولی، او بیا هم دا د الله جل جلاله شکر ادا کوي، او هغه سجدې ته دا لاندې په سملاستلو باندې کوزیږي، او هغه سجده دا لګي. خدای پاک جل جلاله قرآن عظیم شان کې فرمایي، لئن شکرتم لازیدنکم، کچر تاسو زما شکریا ادا کا، الہ العالمین فرمایي لازیدنکم، زه به تاسو ته نورم زیادت وکم، زه به تاسو له نورم هغه سی زیاد کم، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، او کچر تاسو ناشکری وکړله نو زما عذاب بیا سخت دی. نو په هر حال کې د الله جل جلالو شکر ادا کول پکار دي، د دغه انسان نه عبرت اخیستل پکار دي چې وګوره الہ العالمین موږ ته روغ صحت را کړی دی، روغ بدن را کړی دی، روغ جسم را کړی دی. نو پکار دی چې هر انسان د الله جل جلالو شکر ادا کړي، ځکه چې کله انسان په بدن باندې روغ وي دا د دنیا کارونه ټول کولی شي، دا ته هر قسمه اتارټی ملاویږي، دا چې کوم دی تعلیم کولی شي، دا چې کوم دی سبقونه ویلی شي، علم حاصلولی شي، نوکری کولی شي، کاروبار کولی شي. او بیا چې داسې معذوره انسان وي، نغه نه کاروبار کولی شي، نه دنیا حاصلولی شي، د هر څه باوجود بیا هم دغه انسان ته وګوري د الله جل جلاله شکر ادا کوي، او په کوم انداز سره ادا کوي چې دومره تکلیف باوجود هم دغه انسان، دغه بنده، دغه یو ناچیز بنده چې کوم دی، هغه د الله جل جلاله شکریا ادا کوي. او شکریا څنګه ادا کوي؟ څومره په تکلیف باندې دا سجدې لاړ شي چې دا الټه پړ مقصد لی، او بیا الله جل جلاله ته سر کی دي. نو بیا چې کوم مسلمانان روغ صحت والے دي، نو هغوی له خو بالکل په کار نه ده چې هغوی نه منځ قضا شي، هغوی له خو بالکل دا سره په کار نه ده، دا سوچ هم ورته نه دی په کار چې د هغوی نه یو منځ قدرې قضا شي. هغوی له په کار دا ده چې هر وخت نوافلو کې د الله جل جلالو ذکر وکړي. چې کله انسان کاروبار کوي، کاروبار کې هم د الله ذکر کولی شي، کله انسان په نوکری کې دی، نوکری کې هم د الله ذکر کولی شي، او همدغه شان ته په هر حالات کې د انسان سره دا اتارټی وي چې دا د الله جل جلالو ذکر وکړي. نو کوشش پکار دی چې موږ د الله جل جلاله چې دا کوم روغ بدن را کړی دی، دا روغ صحت را کړی دی، چې دې شکریا په هر وخت باندې موږ او تاسو ادا کو. الله جل جلاله دی ټول مسلمانانو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کی، آمین یا رب العالمین. چې کوم ملګرو دا ویډیو خوښه شوې وي، نور ملګرو سره شریکه کړي چې هغوی هم د دې نه څه فایده حاصله کړي. او خدای پاک جل جلاله دی ټول ملګري ډیر زیات خوشحاله او آباد ساتي. خدای پاک جل جلاله دی که مسافر دی، که په خپل وطن دی، الله دې ټول له ډیره خوشحالي ورکړي. آمین ثم رب.